قربان بلده خایستا خایستا مخنا قربان چې مریم په ټیک ټاک کې وی بیا سغام ناشتا اخدا کوس دی مریم خایستا کوس دی مریم تک سپین کوس دی مریم او د عمران خان سپورټرانو راشي راشي ګلان وشیندینا دی مریم لپاسته کوس نه قربان بل یې دی ګرد مخ نه قربان او دی مریم هاس کوټی لکوس نه قربان ورکی غټ غنچی قربان د بنګای غړتا کوي. او مای ګاډ، دورانیم راغی. دورانی مشکل نسته، مریم مونږ ته ملاړه ده. دورانی داسې په ډزې وکړې، مریم داسې په شروع سوه، مریم په ور شروع سوه. تو درېږه یو منټ، د اخري سکند ده، اخري سکند. Kita kalah guys, Kardi, Kardi masih ada Kardi. Kan Nugraha, Kak Farli. Aku dah aku syaram khabar ada sih. Yau dua dolar bagi yau pinzel dolar bagi yau tas mewah dolar na masrapa. Wih dah syaram dah. Dah wallah syaram dah. Pokok dah isi syaram dah. Dosana. دوستانو ګټي اجل کله موږ نه ګټي منه لپاس